بسم الله الرحمن الرحيم. وقول أبي تمام ويشهد له قراءة أزلمة أو ويشهد له قوله أبي تمام. أبو تمام شاعر ده. هما أزلم حالي ورپسې ثمة أجليا ظلاميهما عن وجه أمرد أشيبي. او اولنی دغه ورته استاسو د حاشیه راغستی حاولت ارشادی فعقلی مرشدی امستمت تادیبی فدهری مؤدبی. حاولت ارشادی حاولت تا اراده وکړه ارشادی زما د راهنمای پوهیږي یعنی مال سره کې راهنمایي راکې مال او حال دا دی چې فعقلی مرشدی عقل زما سره مرشد دی یعنی مال خپل عقل سره کړی دا راهنمایي را کړی دا. تاسو پوه شولې مطلب زما د ارشاد اراده مکوه ځکه زما عقل ما ته هر نیغه لار برابر کړی دا پوهیږئ. امستمت تادیبی او یا ته زما د تادیب تلف کې استیام ویل کېږي په تلف کې کوشش کول پوهیږئ. زما د تادیب کوشش کوي چې یاره دله زه څه ورکمه ادب راکړم ماله ادب مه راکوه فدهري مؤدبي زمانې ماله څه راکړی د زمانې سختۍ مې برداشت کړي نو د دغې برداشت نه وروستو پوهیږئ ما ته خپل انجامونه معلوم دي نو ما ته ادب معلوم دی پوه شولې. بیا ورته وایي هما ازلم حالیا ثمة اجلیا. هما د عقل او د زمانې ازلم حالیا زما دوه حالتونه اول تیاره کړل. ها دوه حالتونه نه مراد هغه دوه حالتونه دي چې د یو بل ضد دي صحت مرض خوشحالي خفګان غریبي او مالداري دا دوه حالتونه نه دي د یو بل ضد. دا را باندې ړومبې څه کړل په بیماری کې به مې سبن به نه راته نو په صحت کې به هم نه راته نه په مال هېڅ کې به راله هر څه راته تیاره خو ثمة اجلیا بیا راته هر څه څه کړل روښانه څه مطلب اجلیا بیا لرې کړلې ظلاميهما هغه خپلې تیارې د دوو حالتونو هغه تیارې نه وې هغه یې څه کړلې اجلا د جلا یجلو ظهور ته وایي او ته چې یو شی ظاهر نو خامخا تیارې والا څیز به ترې لرې کړي نو هغه به څه شي ظاهر به شي نو بیا یې تیارې لرې کړلې عن وجه امرد اشیب د داسې مخ نه چې هغه مخ د چاو د امردو یعنی زه د عمر په لحاظ سره او سنن نوجوان یم امرد یم ګیره مې هم لا نشته دی خو زه د تجربې په لحاظ سره اشیب او بوډا یم ها پوهیږئ عمر مې کم دی خو تجربه مې سیوا ده. نو خبره زمونږ ازلما حالیه کې دا فی صاحب ها ازلما حالیه نه ازلما کې دنه هما ضمیر فاعل او حالیه مفعول به نه هغه د متعدی استعمال شو کنه اپی سے پوه شولې په دې شعر باندې فإنه وإن كان من المحدثين. دې شعر باندې یو اعتراض کیږي چې لکه دا شعر خو د هغه شعراو دی چې کوم محدثین شعرا دي نوي ها پوهیږئ او د دې شعر خو قابل د دلیل نه دی چې ته دلیل کې پیش کړي په یو صیغه او په یو لغت کې ها د شعرا وفي سب یو څو تفقید استاسو محشي ورته اشاره کړې ده یو طبقه جاهلون شعرا جاهل شعرا ها لکه امرؤ القیس وغیره بل مخضرمون دي مخضره دا هغه دي چې جاهلیت کې شعر ویلی بیا د اسلام زمانه موندلې ده لکه لبید شو پوهیږئ او چا ویلي چې دوه دولتونه او دوه حکومتونه بنو امیه او بنو العباس رسول او دریم اسلامی شعرا دي وهم الذين كانوا في صدر لکه جریر او فرزدق بل مولدون دي وهم من بعدهم بشار وغیره او بل محدثون دي فی السیف. نګوره جاهلون یوا مخضرمون دوا او بیا
اسلامیون 3 او بیا مولدون 4 او محدثون په 5مه درجه کې پوهیږه به خبره باندې لکه ابو تمام دا اوس تا مونږ چې دا شعر اووی ها یا بختری شولو او بل د دین رستو متأخرون ورتوای رستی شعرا ها یاد مکړه خبره او ته چې افیس دلیل نشي نه صرف جاهلی شعرا یا مخضرمین یا اسلامی دا لومړی 3 واړه طبقه ها نو دلته وګوره دلته دا قول چې ته دا ازلمه د تعدیت تفار راوړي چې دا متعدی دی نه دی هو محدث شاعر دی رستی نه نه دی وای و ان کان من المحدثین ولکنه من علماء العربیه دی ور سره ده عربیت علماء نه هم دی فلا يبعد بعيدا ندى ان يجعل اوغرزول شي ما يقوله بمنزله ما يرويه اے مونږ به دسی اوایو چې دا کم قول د کړه دی نه دا په منزله د هغه دی چې د نقل کړه دی ها مونږ به د مقول په منزله د مروي اوغرزو چې دا د بل چانه څه کړه دی اگر چې تاسو حاشیه په بیام خبره کړې ده ځکه لا یبعدو صيغه ده مجهول لا ولا نو ست ضعف ته اشاره ده ستا په نشوله به خبره ما نو استاسو محشی لیکلی چې اتقان الروایت دا مستلزم نه ده اتقان درایت لره افی صاحب کده قوی روایت کړي قوی نقل دې سره خدا لازم نه ده چې دې پورا ور سره سي عاقل میا پورا دې ور سره درایت مو نفل حجت فيما رووه لا فيما راوه حجت په پس کی په هغه سکی چې دی او په هغه سکی باندې چې کوم دلی ده نو به هر حال د ازلمه د تعدیت تفاره خود تایید د پیش کړل یو د ازلمه قراتم پیش کو کنه برو مقتل ويشهد له قراءه ازلمه نا خو بیا جو ښکارا خبره ده او د دې شعر نور سره سره تایید وانما قال مع الاذاعه كلما ومع الازلام اذا افی سب د ازوا سره کلما راوړو او د ازلم سره اذا راوړو دا ولي پوښولې کلما د څه لپاره استعماليږي د تکرار لپاره ها کلما ازاء بس کله چې هم سره دي اذاعت راځي نو مشو ديږي پوهیږي او اذا سره تکرار ندلت أغوري وإنما قال مع الإذاعة كلما ومع الإسلام إذا لأنهم حراس ذكدي حرسناكو على اي پتلو کی شوقو اغي کی حرسو نو بس چی کلب هم دی مقمندل درنانا بس لبا فكلما صادفوا منه فرصة چی کلب هم دی یو فرصت مندلو نا انتحزوها دغوی غنیمت گرنو ها پوئیگه او هغه بسې وای هغه ته حرکت کوه نهوز حرکت ته انتهزوها د نهز نه ده نهز معنا هغه طرف ته حرکت کوه هغه فرصت ولا كذلك التوقف او دک شان حسن ده اے توقف کې خودنی سحر اسنو بودرې دو کې دی خو چې سفر کو منزل ته ورسېګو نو هغه کې سنو او دا قامو معنا وقفو دا فی السبخه قیام استعمالی کی زیاد تور هغه چې هغه د جلوس نه ناسي سړی نه چې پاس هغه ته قیام ویل کېږي نو دا هغه قیام نه دی دا چې د روان او دا غینه ناغې لپاره وقفو راځي کنه ومنه قامت السوق او د دینه سما خوز ده اذا ركضت قامت السوق بازار ادریدل څه مطلب ساکن شول وقام الماء اوبو نو د دې قیام نه کم یو مراد دی اذا جمع چې کله جمود راشي کلکواله راشي او بټینګي شي نوري ندی په اخوامه